Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grano dostano, nan razam taso ta yo bil der muhim technique tadris kom. Aga da che taso sanga kawale shay, kachere taso da yo mobile da hotspot patru bandi, aw ya da kum access point patru bandi, taso akhpal computer ke internet istemal awi, yani matlab taso connection waste akhpal da wireless patru bandi, da mobile da hotspot sara aw ya ham da wireless access point sara. No taso gwaade daagi password malum kai. Ya farz misal yo chir tasi taso yo computer ke kar kawi aga computer da yo access point sara connect dai. Aw taso gwaade aga access point sara pa khpala connection khpal mobile connect dai. No taso ta password malumat nishta. No sanga taso kawale shi da password malum kai. Dadi da para za razam start ta aw delta cmd khlasom command prompt program delta CMD program ke likhma net sh ya the net sh mana da network shell da yo der muhim command hai the network pa bash ke yo powerful tools hai da chi matlab sakar ke isra par istemal ho da wazif ya wazifi der ziyat di aga man bas na kaw matlab do na ta su poshi chi the net sh mana da network shell da yo powerful network tools di زیاتر وخت موږ دا نتورک استعمالو نو اغه نرسته ولي کوي وی لاین مطلب وایرلس لوکل ایریا نتورک وی لاین معنی وایرلس لوکل ایریا نتورک دا اغه نرسته شو بورته ولي کوي شو ماته وخه پروفایل چې مطلب د کوم وایرلس سره موږ کنیکټ سو دغه پروفایل ماته سو وخه انټر کلیک کوي نو اوس ماته وای شو را User profile tool aga profile na chimungu sara connect astu aga fakat yo profile day aga di mung sara safe zada punum bandi yo hotspot day ya matlab wireless connection day chimungu sara connect astu us kacher ta so gwaade da password malum kai da khumung da para aga sirf connection mung to khoda chi matlab da kam profile sara mung connect astu through khpal laptop wireless کچیر تاسو غواړئ د پاسورډ معلوم کړئ نو د پارز بیا لیکم نت اس اچ بیا وی لاین اغه نرستا شو بیا دغه نرستا پروفایل اما غ سیم کا سټیټمنټ بولی کئ او دغه نرستا د خپل اغه پروفایل یا دغه کم وایرلس تر چې مونږ کنیکټ شو دغه نوم بولی کو دغه نوم چې شه دی سیف زاده دی دغه نرستا چې دام کله ویلیک انټر بکله کې چې کله تاسو انټر کئ دلته ماته مکمل د سیف زاده پروفایل ماته خي دا اغه د سیف زاده وایرلس لوکل ایریا نتورک مکمل پروفایل دی چې ماته خي او د کی تاسو راځي لاندې وګورئ یو بل بخش دی پنوم د سکیورټی سیټینګ پاسورډ کچیر مونږ غواړو معلوم کو نو پدې ځکه مونږ ته خي اوس وګورئ تاسو دا سکیورټی کې چې دا پریزنت دی مطلب شتا خو خي نه مونږ ته کچیر تاسو غواړئ دا معلوم کړئ نو د لپاره بیا سره زم لیکم نت اس اچ وی لین لوکل ایریا نتورک مطلب وایرلس لوکل ایریا نتورک شو ماته وخایا چیشه پروفایل د چیشه پروفایل د سیف زاده پروفایل او پدې کې ورته وایي کی مطلب دا کم هاٹ سپاٹ دی یا وایرلس اکسس پوائنٹ دی د دا کی ما د پاره چیکا دا ما د پاره کلیئر کا کلیئر پدی مطلب یعنی دا ما تا واضح کا انٹر کلک وخت چې مونږ انٹر کلک کوم تاسو ته وګورئ بیا دا وایرلس کنیکشن مکمل پروفایل ما ته خي او په اخر کې د سکیورټی سیټینګ کې ما ته وی چی کی کنټین هغه دی ٹی ٹی آر 1 2 3 3 2 1 مطلب دا زمونګه د کوم هارت سپاٹ سره کنیکټ استو د کوم اکسس پوینټ سره کنیکټ استو دا غ پاسورډ دی کچېری تاسو بیا هم مطلب باور نه کوي وګوري راځم زه په دې وایرلس باندې وای فای باندې کلیک کوم او په دې وایرلس کنیکشن باندې رائټ کلیک کوم او دا غ پراپرټیز زما او دا پراپرټیز درسته زو ټایم چیرې دا د نتورک سکیورټی کی دا ماته شو کا نو تاسو وګورئ زمونګه پاسورډ وای فای پاسورډ دی ٹی ٹی آر 1 2 3 3 2 1 انجوای کوي کچېری تاسو غواړئ مطلب د موبایل په طریقه باندې یا د بل لپټاپ په طریقه باندې دغه اکسس پوینټ سره او یا دغه هټ سپاٹ سره تاسو کنیکټ شئ نو دا پاسورډ دی تاسو یې کولای شئ خو وخت لري دا تاسو څنګه کولای شئ په مکمل ډول سره یو وای فای پاسورډ هک کړئ